بسم الله الرحمن الرحیم. مونږه انسټرکچر یا ورته مونږ څه ویلی شو مکس ډیټا، دغه مونږ رایټینګ وکتلو او دغه نه علاوه مونږ ریډینګ وکتلو. اوس مونږ سره یو فیچرز دی، مونږ لږه په فایل کې صرف ریډینګ او رایټینګ وګوره. په رایټینګ کې څه مسله ده چې دا کوم نارمل مونږ رایټینګ باینري فایل کې رایټینګ کو، که یو فایل ایگزیست کیږي او زه پکې نوې ډیټا انټر کوم نو پریویس ختمه شوله، دا مسله وه پکې که نه. ګوره دلته یې رن کوم د تیر پروګرام، دلته مو چې دا فایل دا به زه رن کم چې رن مو کړلو دا 3 ریکارډ دي که نه. اوس که زه دلته بیا د ریډینګ والا فایل رن کم او زه پکې انټري وکم نو 3 نه به دا 2 شي یا به 4 شي یا به 5 شي چې کومه ډیټا پکې زه انټر کم. اوس زه غواړم چې زه پکې ډیټا رایټ کم خو پریویس ډیټا ختمه نه شي. دغه مونږ اپینډ یو. اوس اپینډینګ به څنګه کوو؟ اپینډینګ مطلب دا چې په کوم ځای باندې تاسو سره لاست کرسر بلینکینګ کی یغ پسې نیکسټ اویلیبل لوکیشن باندې شی وکا ریکارډ انټر کا. دا لپاره اوس زه په کوم کې کوم چې دا کوم مونږ کنټینیو کړی دی، مطلب مونږ چې وکړو مونږ رایټینګ وکړلو د یو مکس ډیټا، بیا مونږ ریډینګ وکړو. اوس الریډي چې کوم فایل کې مو رایټینګ کړی دا 3 ریکارډ پکې مو ست رن کړلو، بیا یې ګوره وکسه دا 3 ریکارډ دی. اوس یو وکړو چې زه په دغه کې انټری وکم، لاست ریکارډ 103 دی او مطلب بلال دی او 4 څومره سیلری ده. زه به راشم پند لاول به کوډ وګورو چونکه مونږ په مخ فایل کې چینجز کو نو دغه وجه نه دلته مو شو کړو مونږ ټایپ مطابق مو شه یو یوزر ډیفاینډ ډیټا ټایپ EMP ما ډیکلیئر کړلو چې په کې دا 3 قسمه ډیټا ده. زبر راشم دلته چیرته د مین فنکشن مین باډی لا راغلم چونکه فایل هینډلینګ دی نو ځکه مو یو فایل ټایپ پوینټر جوړ کړلو. امپلوی ریلیټډ ډیټا نو ځکه دلته مو امپلوی ټایپ یو ویریبل جوړ کړلو. دلته مو شو کړو 2 ویریبل واخستل، انټیجر I او انټیجر N. I لوپ کاونټر دی او N چې زده کې څومره ریکارډ نوي اپینډ کام 2 3 4 5 ایگزیسټینګ لیست کې زه څومره نوې ریکارډ انټر کام نو دا به مو سره پرن ټایم باندې. اوس اذا نه بعد دلته مو سره چې شي مو یو فنکشن استعمال کړو if open کې مو emp.date او دلته مو چې ولیکلو دلته مو آپشن ولیکلو A او B. دا A B څه مطلب دی؟ A مطلب دی اپینډ او B مطلب دی چې دا باینری فایل دی. مطلب دا فایل کولاو کا په کوم موډ کې، په داسې موډ کې چې پریویس ډیټا ما چینج کوا چې کومه ډیټا پکې پرې او نوې ډیټا پکې انټر کا او چې کله یې سیو کې دا په باینری فارمیټ کې سیو کا. نو دا موږ سره د اوپن فنکشن دا ډیټیل شول. دلته مو سره انټر کا نمبر اف امپلوی ټو بی اپینډ یا ټو بی ایډډ ټو د لیست. دلته مو په سکین اف او په سین په دواړو مخستای شي. فور ایگزامپل په سکین اف باندې مو چې وکړلو هغه ان چې څومره نمبر اف ز ریکارډ انټر کېدل غواړم ا ویلیو مې انټر کړل ډاینامیکلی. بیا مو انټر کا امپلوی نام سیلری او چې نیم امپلوی نمبر نیم سیلری څومره زه غواړم 2 3 4 5 هر څومره چې غواړم. دلته مو چې وکړلو مو بیفور لوپ کې دننه زیرو نه سٹارټ کو تر ان پورې ځکه چې مو سره به ریکارډ کا 1 نه سٹارټ کوم دلته به ایکوال سره ولیکم. دا به مو سره بهر لوپ کې اټریشن کیږي. اوس دلته بیا زه چې کوم زبل سیستم نه ډیټا خلم ځکه چې پرن ټایم ورکوم ای سیستم نه ډیټا مونږ په سینه مخستای شو او په سکینف مخستای شو. مو سکینف استعمال کړلو. پهلا ویلیو چې انټیجر دا نو مو پرسنټ لیکلای، دویم سټرینګ دی پرسنټیج مې لیکلای، دریم څه فلوټ دی دا مې څه لیکلای پرسنټیج. نو دلته به مو سره په انپوټ سورس نه ډیټا واخلي او په دغه ویریبل کې په ای کې به په امپلوی نمبر کې امپلوی نمبر سیو کی، په دغه ای کې په نیم کې به نیم سیو کی او په دغه ای کې په سیلری کې به سیلری سیو کی. دا نه بعد مو شری کله fwrite په fwrite کې ځکه چې کوم په دغه ای کې څه ډیټا ده دا ایچ دا په میموري کې یو لیبل ده یو ایډرس دی. په هغه ایډرس کې په یو ویریبل کې څه ډیټا ده چې یو سپیسیفیک سایز لري هغه یو سنگل ریکارډ راوخله او رائټ کې کې په یو الریډي اوپن فایل کې چې دا ایډرس مو سره په FP کې پروت دی. بیا واپس لاړ شکه نیکسټ وو خو نیکسټ ریکارډ انټر کا بیا نیکسټ ټو نیکسټ انټر کا چې کله کمپلیټ شي دا فایل بند کا. اوس دلته وکسو فور ایگزامپل دا مو کمپایل کړلو، کمپایلیشن کې څه ایرر نشته دلته به زروشن دا به زرن کم څومره ریکارډ غواړم زه 2 غواړم انټر مکړلو. دویم چې شو 103 پرې مو انټر کړیو 4 پرې شولو. دا څه مو انټر کړلو فور ایگزامپل مصطفی 123.123 دا مو ول ویلیو ور کړل انټر مکړلو. بل مچ کړلو 105 مکړلو فور ایگزامپل دا مې هلال کړلو دا ولا مچ کړلو دا لمم دا ډیټا ور کړل. اوس دا کوو کې فلوټینګ کې ما پورا کیسه ور سره ور کړل خو چې کله سیو کیږي بوندا ټوله خو چې کله زه ریډ کم په ریډینګ کې به مو سره چې راشي صرف د پهله ډیجیټ په راشي 2 انټر مکړلو. دا اوس مو سره چې شولا مونږ وی چې دا مونږ په د emp.date والا فایل کې رائټ کړل په اپینډینګ سره زبر روشم زبر دا فایل بیا رن کم ځکه دا مونږ سره چې کی ریډینګ د پاره دی کنه اې دا ځنه چې دا رن کم نو پرن کې دوه باندې تاسو کتای شو چې وکړلو
او مخ فایل کې دا ډیټا انټر شوی کنه ام پی کې وخت څومره ریکارډ 3 ریکارډ اوس په کې څومره کړل 4 کړل کنه او ایگزیسټینګ فایل کې ریکارډ انټر کړل بغیر د کې د چینجز نه نو دغه موږ چې دغه موږ یو اپینډینګ په اپینډینګ باندې موږ سره شي کیږي په ایگزیسټینګ ریکارډ کې کولاو کې هغه فایل او په کوم موډ کې کولاو کې هغه ډیټا سره کارمل را نیکسټ اویلیبل لوکیشن کې نو ریکارډ انټر کا او دا ډیپند کی په تو باندې چې ته یو ریکارډ انټر کې او 50 انټر کې ځکه چې دلته موږ ډاینامیک کړه اسټیټیک نه چې یو سنگل ریکارډ انټر کیږي خدای موږ سره د اپینډینګ لپاره شولو دغه بعد موږ سره ممکن دی ک ایگزیسټینګ ریکارډ کې ټول نه یو سنگل ریکارډ تو وړي چې دی ډیلیټ کی دا پوسیبل دی کنه یو فایل کولاو کا یو څه شي لپاره د ټول ډیټا ختمېدو لپاره نه اني سپیسیفیک ریکارډ چې کوم زو غواړم ختمېدو لپاره نو دا لپاره موږ شی یو بل پروګرام لیکو چې پاکي به ډیلیشن کیږي ګوره دلته براشم اوندا سیم پروګرام بیا مخکې بوتلو که اوندا پروګرام کې چې ما په کې الریډي 5 ریکارډ رائټ کړي په دغه کې زه یو ریکارډ وغواړم چې زه ډیلیټ کړم د پروګرامینګ په تر باندې دلته مو شي کوم چې موږ سره فایل چې کومه ما امپلوي دا چې پکې میکس ډیټا ده نو ما ولیکلو لاندې راولم مین فنکشن کې چې په فایل کې موږ یو کار کو خو اوس په دغه فایل کې دوه قسمه کار دی اول دا چې زبب کې شي کم زبب یو فایل یک کولاو کم ځون سره په چې شي کې په ریډینګ موډ کې باینری فایل دی په ریډینګ موډ کې ما کولاو کړو او ما سٹور په چې شي کې کړلو په د اف ای ان کې دا یو پوینټر ویریبل دی بیا زه چې کوم چې کله پکې زه چینج وکم نو دا فایل چې کوم ما کولاو کړی په ریډینګ موډ کې د چینجز نه بعد به زه چې کوم زه به دا واپس رائټ کوم ګوره دوه فایل مو کولاو کړل یو به کاپی کوم بلته به چې سیو کوم بیرته به رینیم کوم او رینیم کې دوسره به سیو کوم ایگزیسټینګ فایل اوس ایگزیسټینګ فایل ته ډایرکټ نشي ډیلیټ کاله یا چې ډیلیټ کې سیو کې به سرنګ نو د پرموشن کړو دوه فایل کولاو کړل یو شته بل نشته د mp.1 خو نشته کنه نو دا مو شي لپاره دا مو د رائټینګ لپاره کولاو کړل کوم رائټینګ لپاره چې چینج پکې وکم دا فایل به رائټ کوم په دغه کې په بعد کې به بیرته رینیم کوم و ما نه ما بوله امپلوي بوله ور کوم ګوره دوه فایل سره مو کولاو کړل زه په دغه کې چینج کوم دغه مو کاپی واخسته دلته مې پکې راوسته دغه کې مې چینج وکړلو چینج نه بعد چې دا سیو کوم سیو نه بعد به رینیم کوم بیا به مو سره په ما سیم نه ما باندې روشن اوس ورته وکړو زه به دلته شیو کوم زه چې شي ډیلیټ کوم نو چې شي په بیس ډیلیټ کوم د امپلوي نمبر په بیس باندې انټر کاغه امپلوي نمبر چې کوم ته ډیلیټ کیدل غواړي مو سره پس کې نه باندې بچي وشي یو نمبر به واخلې دلته که تاسو خیال وکړئ یو انټیجر ټایپ ویریبل مو واخسته ای نمبر چې په دغه کې به یو امپلوي نمبر او ځکه امپلوي نمبر موږ کو سوام انټیجر دی نو دا به په دغه کې راشي خدلته مو شي لیکلای وایل کې ما اف ریډ لیکلای ځکه چې د فایل نه چې ته ریډینګ کې د کوم فایل نه چې د کوم ما په ریډینګ موډ کې کولاو کړی دا په ریډینګ موډ کې ده کنه ګوره دا وکړو ار بي څه مطلب دی دا فایل کولاو کا په ریډینګ موډ کې او دلته موږ سره چې دا فایل باینری فایل کولاو کا په رائټینګ موډ کې نو چې کله زه په دغه کې چینج وکم نه بعد به رائټینګ وکم دلته مو دا فایل کولاو کړلو اوس که مثال دلته چې دا کوم ډیټ ریکارډ راغلو نو پیله ریکارډ به مو سره پروسس کیږي ریکارډ وایز به پروسس کیږي کنه نو دلته مو چې ولیکلو اف چې په دغه کې کوم امپلوي نمبر دی په پیله ریکارډ کې دا نوی برابر د چ شي د امپلوي نمبر کوم ریکارډ ډیلیټ کا چې کوم موږ سره دا کنډیشن فالس شي ګور دلته مو سره فور ایگزامپل 101 دی او دلته 101 دی نو چې دواړه سره موږ سره برابر شي نو څه بکیږي مو سره په اف اوټ کې به هغه ریکارډ لیکل شي چې کله دا کنډیشن فالس شي کنډیشن به کله فالس کیږي کله چې زه ګوره مثال په تور ما ولا ورکو 101 پیدا ریکارډ 101 دی 101 is not equal to 101 فالس شولو چې فالس شو لاندې دا کار به نه کیږي واپس پلاړ شي نیکسټ ریکارډ برا واخلي اب وکسي 102 is not equal to 101 صحیح شو چې صحیح شو په دغه اف اوټ کې به نو ریکارډ ولیکي بیا به سي تھرد ولیکي یا به سي فورث ولیکي یا به سي 5 ولیکي په مانس کې لاړو کوم یو فرست ریکارډ لاړو کنه او موږ ډیلیټ کالو دلته چې به وکم اول به چې دا کومې پیله چې کوم مونږ کولاو کړی په ریډینګ موډ کې دا فایل به زه کولاو کم هغه کم بند کم بیا مې چې وکړلو بیا مو چې کوم دا سیکنډ فایل کولاو کړی دا مو کنیکشن ختم کړلو بیا مې چې وکړلو ریموو کړلو چې کومې مونږ سره پریویس ای ام پی ولا فایل وو هغه ختم کړلو چې ختم کړلو په ریموو باندې بیا مې چې وکړلو رینیم کړلو کوم یو فایل دا ای ام پی 1 کې مونږ رائټینګ وکړو کنه اف اوټ شي دی ګوره دلته وکړو اف اوټ کې څه په دغه کې وکستا اف ام پی 1 ده کنه اف اوټ دا وکستا په دغه کې څه دا سیکنډ نمبر فایل ده کنه نو دا سیکنډ نمبر فایل چې کوم په رائټینګ موډ کې کولاو کړه او رائټینګ هم په کې دلته وکړو کنه ګور دا رائټینګ کو اف رائټ په کوم فایل کې رائټینګ وکا
پیف آوټ کې نو دلته چې کوم دا فایل کې رائټینګ شوی دی دا نیم چینج کچې شي ته mp.date ته چینج کا ځکه چې موږ سره خو اوریجنلی دا فایل دی هغه نه بعد چې زه بیا ریټریو کوم تاسو به خپل باندې وکسو زه به دا کمپایل کوم دا پروګرام کمپایلیشن نه بعد به زه دا رن کوم رن مکړلو فور ایگزامپل دلته ما وکړو 101 دا یو ریکارډ دی کنه انټر مکړلو دا یو خپل کار وکړلو زه به واپس راشم دلته ریډینګ فایل لا دې ځنه به دا ریډ کوم چې ریډ مکړلو 101 پکې شته کنه شته څه شوته اوا یو وکړل اوس په امانس کې یو ریکارډ ته ډیلیټ کو فور ایگزامپل دلته زراغلم دې ځنه مچ شو وکړو دا رن کړلو ما وکړو 103 انټر مکړلو دام لاړو زه به واپس راشم دلته براشم دې ځنه مچ کوم دا به زرن کم چرن مکړلو 103 په مانس کې لاړو کلیر شولو نور به ان شاء الله په نیکست کلاس کې وکړو اسماعیل صاحب کلاس تیر سره